نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. نن د 22مې سپورې مکمله خلاصه بیانېږي. د دغه سپورې په شری کې الله تعالی ازواج مطهرات مقام او مرتبه دا بیان کړی دي او بیا الله تعالی ازواج مطهرات ته شپږ هدایت هم ورکړي دي. یا نساء النبي لستن كأحد من النساء. ازواج مطهرات ته الله تعالی په نور شذبونه ډېر زیات مقام او مرتبه ورکړي دي. کچیر ازواج مطهرات د تقوا اختیار کو بیا الله تعالی دیتا غبرک سو ورکوي او کچیر ته ازواج مطهرات ګناو کو بیا الله تعالی دیتا غبرک عذاب ورکوي. او الله تعالی شپږ هدایت دا ورکړي دي چې کچیر ته کیمیو کاست توسنه د مسالې پښتنه وکړو بیا توسو د سره ډېر په نزاکت سره خبرې مکي. ځکه چې انسان د لالچ کو دغه زړه بیمور وي او داسې بیا یخ په زړه کې تمه پیدا کیږي. او دوم هدایت دا ورکړی دی چې تاسو په خپل کورینه کې کښینئ بهر ته مه وځئ. درم هدایت دا دی چې تاسو د جاهلیت د دور غوندې خپل ځانونه مه جوړوئ. ولته وخال دا سوچ چې خپل ځون جوړ کو سنگار وکړو بهر غیر محرم ته ځون جوړته نبی علیه الله تعالی دا خبره بیانوي چې تاسو داسې سنگار ځون ما جوړوئ چې تاسو بهر ته بیا وځئ. او څلورم نمبر دا دی چې تاسو میز قایموئ د لمونځه اهتمام کوئ. پنځم نمبر دا دی چې تاسو زکات ادا کوئ. او شپږم نمبر هدایت دا دی چې تاسو د الله تعالی او د الله تعالی د رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت کوئ. بیا مخکې الله تعالی دا خبره بیانوي یی چې د الله تعالی حکم او د رسول الله حکم چې کله راشي بیا تاسو په یو وخت کې د یغه اتباع کوي تابعداري کوي. دغه آیات شان نزول دی وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله. دغه آیات شان نزول دا دی چې نبی علیه الصلاة والسلام خواهش و چې زه د حضرت زینب بنت جحش نکاح د حضرت زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه سره وکړه. بیا چې کله حضرت زینب بنت جحش او د دې ورور عبد الله بن جحش دا ته پته ولګېده بیا یغه دا خبره ډیره نامناسبه وګڼله. او دا ویل چې میش دمره غټ خاندان دی د قریش ته خاندان سره دغه تعلق د حضرت زینب رضی الله عنها او د حضرت زید بن حارثه دا یو ازود غلامو. او دا خبره بالکل واضحه ده چې د داسې غټ خاندان سره چې د کیمې جلکې تعلق وي بیا د یغې نکاح د یو ازود غلام سره دا د پدې کې ډیره معیوبه خبره شمیرل ده. بهرحال بیا داسې وشول چې الله تعالی دا آیات نازل کړه یا چې کله الله تعالی یا د الله تعالی رسول دا د یو خبره فیصله وکړو بیا د یو مؤمن سړی یا د مؤمن ښځې د شان لایق دا خبره نه چې خبره وچوي د یغه خبره انکار وکړو. بیا چې کله دیته دا پته ولګېده بیا حضرت زینب او عبد الله بن جحش دغه دا خبره ومنله او نکاح ته راضي شول. بیا کله چې نبی علیه الصلاة والسلام د دې په میانځ کې نکاح وکړله بیا څه وخت تېرېده بیا په د خپل میانځ کې مزاج نه برابرېده ځکه چې یو د غټ خاندان سره د یو جلکۍ تعلق و او د ژوندکي د حضرت زید دغه تعلق دا یو ازود غلام و. د خپل میانځ کې مزاج نه برابرېده همیشه د دې جګړه وه. بیا حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه د نبی علیه الصلاة والسلام ته روغی ورته وویل چې زموږ خواهش ته چې زه دغه خپله ښځه ته تعلق ورکوه ځکه چې ټول احوال یې ورته بیان. بیا نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې ته د الله تعالی نه وډور شه خپله ښځه ته تعلق مه ورکوه د خپل حقوق په ځای کوه. بهرحال بیا الله تعالی وحی نازله کړه نبی علیه الصلاة والسلام ته وویل چې حضرت زید او حضرت زینب رضی الله عنها ته تعلق ورکوي او بیا ورته دغه سره د په حکم باندې ته نکاح کوي. بیا نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره بالکل پټه کړله دغه د وجې نه چې کیما منکرین دي هغه ته د اعتراضات موقع نشي میلاو. بهرحال بیا په یغه نه بعد حضرت زینب رضی الله عنها ته تعلق ورکړه. بیا په نه بعد نبی علیه الصلاة والسلام د دې سره نکاح وکړله. او دغه نه بنیادی تور باندې د مشرکین یا د جاهلیت په دور کې چې کوم یو رسم و هغه دا و چې کوم دا ژوند کوي چې هغه د یغه حقیقي ځای نه و بلکې په خوله ورته ویل د مو ځای د مولیر. بیا د ولته دا رواج و چې د کوم داس ځای و چې هغه حقیقي ځای نه و بیا د یغه د ښځې سره د یغ سړی نکاح دا ودی نه کړله
یو یغه خپل د زوی وچ مطلب یخته تعلق ورکو یو هغه مرشه په هغه نه بعد د یغه جلکې سره او د نکاح نه کړل دا سوي چې دغه قیمه متبنه دغه د میش ځای دی دا د میش حقيقي ځای دی حقيقي ځای وګونه الانکه حقيقي ځای د ځون ته شاید او متبنه دا بالکل ځون ته دی بیا الله تعالی د نبی علیه السلام په ذریعہ باندې دغه عقیده تردید کو بیا نبی علیه السلام دغه حضرت زید بن حارثه دغه د نبی علیه السلام متبنه ځای او بیا چې کله حضرت زید او تعلق ورکوي په بعد نبی علیه السلام دغه سره نکاح وکړه دا ټول خبره الله تعالی دلته بیان کړی ولکن رسول الله وخاتم النبیین دلته دا عقیده الله تعالی بیانوي د میج اهل سنت والجماعت دا عقیده دو چې نبی علیه السلام نبی دی او اخیری نبی دی کیم یو کس چې نبی علیه السلام نبی نه مانی دا د اسلام د دایره نه خارج دی او چې کیم یو سلای نبی علیه السلام نبی غنی خو اخیری نبی نه مانی دا د اسلام د دایره نه خارج دی نو د میج دا عقیده دو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی هدای او اخیری نبی هدای زکه خو الله تعالی دته جوامع الکلم ور کړی بیا مخکې الله تعالی د خاتم الانبیاء خصوصیات بیان کړی دي اول خصوصیت خدا دی چې نبی علیه السلام د پورا په یو وخت کې په څلور نه زیاته شذ سره نکاح د صحیح و اته د پورا جایز و او دوم خصوصیت دا دی چې کیما مالفی و دغه نبی علیه السلام په حصہ کې چې کیما حصہ راتله هغه د نبی علیه السلام د پورا حلول و او خصوصیت دا دی چې په تقسیم نه مخکې د نبی علیه السلام ته د اختیار او چې کیم شایدای خوشاوي چې کیم وینځه د خوشاوي دای خوشاوي هغه د نبی علیه السلام د پورا حلول او درم خصوصیت الله تعالی ته دا بیان کړی دی چې نبی علیه السلام د پورا د ترلینا او یا داسې د ترور یا د نیلینا چې هغه د سره هجرت کړی دی عادت د پورا حلول دي او چې کیم هجرت نه ورسره کړی عادت د پورا حلول نه دي او څلورم نمبر دا چې کیم هغه شته چې هغه مؤمن وي هغه نبی علیه السلام ته خپل ځون هدیه کو بغیر د مہر نه بیا دا نبی علیه السلام اختیار ولای شي یا ایها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي الا ان يؤذن لكم دغه آیات شان نزول دا دی چې کله نبی علیه السلام د حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها سره نکاح وکړه بیا نبی علیه السلام د ولیمې دعوت وکړه بیا خلک وروغشتل دعوت ته بیا په دغه ځای کې ډېر خلک داسې چې هغه په دعوت نه ډېر د مخه راغلل بیا نبی علیه السلام کور هم اړیکه و مختصر درته بیانوم حضرت زینب رضی الله عنها دغه دیوله طرف ته مخ کا بیا داسې وشول چې دعوت یې وخور په نه با ډېر خلک په دغه ځای باندې نوست وي بیا نبی علیه السلام ډېر نو وخت خو نبی علیه السلام ته دغه خبره خوند نه کوي چې دی نوست وي مجلسینه کړل غب شپې لګو نبی علیه السلام بار ته و ته بیا روغی بیا د خلک نو نبی علیه السلام ته بیا د خبره ډېره بده ولګېده او بیا دغه خلک ته احساس وشو بیا د دغه ځینه لوړل بیا په دغه ځای کې دغه درې خبرې بیانول مقصود دي اوله خبره خدا دو چې کله تاسو ته څوک دعوت ورکو صرف تو غوړي به دعوت ته صرف ته ورځه بل کس زون سره ما بیا دوم نمبر چې کله څوک دعوت ورکو په دعوت نه ډېر د مخه ما ورځه چې هغه میزبان په خپل چار کې د مصروفیت ته وجه نه د تو سره مصروف نشي او درم نمبر چې کله دعوت تو خوري بیا په نه بعد د ډېر وخت پورې ولته تم کېږم ځکه چې دا کې میزبان سړی ته نقصان دی او تکلیف دی دا درې خبره په ځین لیکشن وي نن سبا هم که څوک تاسو ته دعوت ورکو بیا په دا درې خبره باندې ډېر زیات عمل کوي چې څوک چاته دعوت ورکو هغه کسته چې په دعوت نه ډېر د مخه نه ورتي او په دعوت خوړل نه ورسره ډېر نه تم کیږي البته که چا سره تکلف او مزاج برابر د غب شپ ولې شپه ورته کړه اخو ځون ته خبره ده یا ایها النبي قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن دلته الله تعالی د پردې حکم بیان کړی دی چې پیغمبر تخپل بیبیونه ته او تخپل بچی ته او هر مؤمن شزه ته د پردې حکم ورکوا او داسې د هر شزه د پورا پچار د هغه پرده وکړو او کچیر ته خپل کور کې د یغه د پورا ډیر ضرورت او شدید ضرورت په یو وخت خپل مخ او خپل لوسینه دا کولول شي
او دلته حکم خو کا ازواج مطهرات وی خو دلته هر شزه مراد چې هغه مؤمنه وي هغه د پردې اهتمام کو لیا غټ کرای د پسون بونه چوي که هغه نه بیا د بیکراب سراوي چې د یغه د واجنه د دې د جسم هيئت دا بالکل پټ شي بیا مخکې الله تعالی امانات د غرینه ته د سنځکه ته دا ور سپورت کړای او اختیار ور کړای و دغه نه مراد شریعت ته عقاید او اعمال یې چې کچیرته دغه بوج ته سو خسته شي بیا وخت خبرال د ته اختیار ور کړای بیا د انکار وک بیا دا نوع انساني چې کیم دی دغه بوج ټول وخست ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال دا مخکې بل سورۃ شریش سورۃ سبا دغه سورۃ په شری کې الله تعالی د حضرت داوود علیه السلام فضایل بیان کړی دي ولقد اتینا داوود منا فضلا یا جبال اوبی معه والطير حضرت داوود علیه السلام ته الله تعالی ډیر خلای आवाज ورکړیو چې کله و حضرت داوود علیه السلام ذکر کا بیا الله تعالی مرغی ته او داسې غرینه ته د حکم ورکړو د پوره مسخر کړی وی چې تو زه د داوود علیه السلام سره ذکر کوي تسبیح کوي او داسې الله تعالی د داوود علیه السلام د پوره یس پنه دمره نرمه کړی و چې پلوس پوندو د زره جوړولې او داسې مخکې به الله تعالی د سليمان علیه السلام معجزات او د بن چکیم انعامات الله تعالی کړی وی د یغه تذکر الله تعالی بیان کړی دو ول سليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر هغه الله تعالی د حضرت سليمان علیه السلام تابع جوړا کړی و چې سليمان علیه السلام څنګه حکم ورته کوي غرنګوي بیا داسې و چې د ډیر وخت سفر و دغه په معمولی وخت کې ده تقریبا د یوې میاشتې سفر و دغه صرف په نیمه ورځ کې سليمان علیه السلام د هغو په ذریعہ باندې کا او داسې تخت او په هغو کې راغونو بیا داسې جنات هم الله تعالی د سليمان علیه السلام تابع جوړ کړی وي او سليمان علیه السلام په دای باندې چاره کړل فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته الا دابة الارض تاكل من ساعته بیا دلته دا خبره الله تعالی بیان کړی دی چې کله سليمان علیه السلام وارث د عبادت ته پورا لوټ شو او په خپل ټنډي باندې څنګه لګو بیا د یغه سره الله تعالی د سليمان علیه السلام روح اسمنه ته یور سليمان علیه السلام وفات شو بیا جنات چې کیمی د خپل چار د غاس جاری ستلی و د بیت المقدس تعمیر شری و بیا د خدا ول چې سليمان علیه السلام عبادت حق او د میر نگرانی حق بهرال جنات چې کیمی دا په چار باندې لاګیاوی په اخري واقع چې کله دا چار پیرا شولا بیا الله تعالی د کیم دمزکه چمجای دا یادا سمیج وینه ورته چې هغه لارګای خوري بیا هغه الله تعالی رولوجه او د سليمان علیه السلام چې کیمه ټنډي و عصا و دای سوکا خوړله او چې کله هغه ختم شولا موت شولا بیا سليمان علیه السلام پنځه کا باندې ولوید پانا بعد جنت ته پته ولګی چې د سليمان علیه السلام دغه دنیا نه تللی دی او دغه بنیادی بیانول مقصد دوا دی یو خدا مقصد دی چې هغه د بیت المقدس تعمیر پیراشي او دو مقصد دا دی چې د غیب علم صرف الله تعالی ته دی جنات ته د غیب علم نشته د غیب علم صرف الله تعالی ته دی نه پیغمبر ته د غیب علم شته او نه جنات ته د غیب علم شته دا یو انسان ته د غیب علم دا نشته بیا مخکې الله تعالی د قوم سبا تذکره بیان کړی دو دا د ملک یمن د حکومت نوم دی او د یوزی و صنعا د دغه په درې یا په ډیر ځای فاصله کې د یوزی د دوی غری میانځ و چې هغه ته معارف ویل کېدو په دا کې یو قوم عبودو بیا دا قوم باندې الله تعالی داسې نعمتونه کړي وي چې د کیم د دې روډ و د غرور په دوه سره طرفینه باندې بوغینه وي او بیا داسې د غرینه یې برته د چینه وی بیا د چې کیم بادشاہون وی غټ خلک وي یغه ډیمو توړو بیا چې کیم د غرینه یې برته د ټولو جمع کېدل او په انا بعد بیا د الله تعالی د نعمتونو شکر وکړه بیا الله تعالی مذکر ولاجل بیا مذکر دغه ډیم خلا خوړله غورینه کې وشول دغه هدا پره چې دغه ټول یې په دې باندې روغره دی یغه سره دی ټول تباہ او برباد شو دا تفصیل الله تعالی بیان کړی دی بیا مخکې دا خبره بیان کړی دی چې مشرکین او نبی علیه السلام ته دا ویل ته مجنونی بیا الله تعالی دا خبره ورته بیانوي چې پیغمبر ته دی ته وایي چې زه تاسو ته مو نصیحت کړم نصیحت خبره درته کوم چې تاسو ټول مشوره وکړئ تاسو خپل
زړه کې دا سوچ وکړئ چې مو توس سره 40 کاله تېر کړي دي د وړي کوري نه اوسه پر یم توس په دا خبره باندې صحیح ګوایئ چې زه صداقت هلاره رښتینی یو او د امانت خیال هڅو ته بیا توس څرنګه متوجه چې ته مجنون یې یو سړی چې دومره د صداقت خیال ساتي د امانت خیال ساتي بیا سړی څرنګه مجنون کېدلی شي توس په دا خبره باندې مشوره سره وکړئ په دا خبره باندې بالکل توس سوچ وکړئ مخته بل صورت فاتر د مکی صورت په دا کې درې بنیادی عقیدې بیان شوي دي توحید رسالت آخرت او قیامت دغه صورت په شریع کې الله تعالی دا خبره بیان کړې دوی چې فرشتي کې مې دي دغه قاصد دي قاصد دا ته وایي چې الله تعالی او د رسول صلی الله علیه وسلم په میانس کې واسطه دو او د بعض فرشتي دعا کوثر دي د بعض درې دي د بعض څلور دي په یو روایت کې د جبرائیل امین برکه درچې چې د 600 کوثر وي بیا مخکې الله تعالی دا خبره بیانوي چې درې قسمه خلق دي ام المؤمنین ام عائشه رضی الله تعالی عنها او نور صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دینه دا خبره ثابته ده چې د نبی علیه الصلاه والسلام په امت کې درې قسمه خلق یو دی هغه ظالم خلق او بل دی معتدل او درم خلق چې کوم دی سابقون بالخيرات ظالم ته وی چې هغه نیکی چاره کو او دغه سره ګناه کو او دوم نمبر دی معتدل چې هغه نیکی چاره کو او دغه سره ګناه نه کو خو هغه مستحبات باندې عمل نه کو او چې کوم منکرات دي هغه هم د اختیاري مکروهات دي مکروهات باندې عمل کو او درم نمبر چې کوم د سابقون بالخيرات دا هغه دي چې نیک چاره کو د ګناه نه ځون بچ کوي مستحبات باندې عمل کو د مکروهات نه ځون بچ کوي بیا داسې ترتیب دی چې کوم سابقون بالخيرات دا بغیر به صبح به کتب جنت ته سي او چې کیما هغه خلط معتدل دي دا د نبی علیه الصلاه والسلام د رحمت په ذریعہ باندې جنت ته سي او درم نمبر چې کیم ظالم خلطي او د نبی علیه الصلاه والسلام په شفاعت باندې جنت ته سي بیا مخکې الله تعالی دا خبره بیانوي د زناور د هلاکت مطلب الله تعالی بیان کړی دی یی چې کله چې د عذاب د وجنه یا د څه وجنه میش انسانون او زناور د ټول ختم کوي بیا د انسانونو سره میش د ټول زناور زیرو چې کوم شای نه دي د ټول ختم کوي ځکه چې مو دا پیدا کړی د انسان د فائدې لپاره دي چې کله یو انسان نوي بیا د یغه شای نه ضرورت هم نشته الله تعالی د میشتو ست په دامن د عمل کړل توفیق نصیب کو الله تعالی د میشتو ست د ګناه نه د بچ کولو توفیق نصیب کو او د نیک اعمال د کړل توفیق ته هر نصیب کو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين